بنام خالق و یاد مخلوق کمک هایی که تازه میکنیم از انجمن افغان های مقیم ولسوالی امسلند آلمان است که 51997 افغانی روان کرده بود دی افغانان و چولنی چی دی آلمان دی امسلند دی ولسوالی نمرست لجلی و یو که زو سر نسه و بنوی افغانی چی مرستن انویشو 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000 1000 2000 3000
معناه ببنسات دولات دلتا نشتا حكومات دلتا نشتا بارلمان دلتا نشتا خلقوش بقدرت كدي عقوي دي حتى كورونا دي ناروغي دي بارا چي ايوانو نهادونا مرست كده و دي عقوني هم غلا كده دير افغانانو بيكار او في وزل ده افغانستان مدرن تاريخ چي مجول ولو يو پسالا هر شي لري او ننوي پسالا ولو سي شي نلري کدی جمهوریت په دوره او کدی شاهی په دوره او کدی دیموکراتیک خلق په دوره او کدی امارات په دوره او کدی جهادی په دوره او کدی دیموکراسي په دوره ده یو پسلو افغانانو د هر قوم او مذهب او دین او ژبې تنظیم چې ده دوی لان کروزر لري مانای لري دوی بادیګاردون لري دوی دالری صابون لري دوی پلو چلو لري اما عادي افغانانو د هر قوم او مذهب او ژبې تنظیم چې ده دوی بیوازل خلکو دا او د کورونا د ناروغي چی راغی هغه خلکو چی یو عادي کار درلود یو شپږ وزر افغاني کار کول هغه هم د لاس ورکړ په بده مرګه د دې لپاره د چیزین افغانانو چې مرستې لېږي موږ دا مرستې ویشو اما ډېر ستونزه ده ځکه چې دا یو خطرناکه ناروغي ده یو ساري ناروغي ده د دې لپاره چې موږ ډېر احتیاط کوو د تاسو مرسته ارومرو ویشو اما دا شرایط ګور ویشو ویډیوګانو د شفافیت او حسابدهي خپره کیږي د ما فیسبوک تعقیب وکړئ همتنان عزیز کومک ها حتما توضیح می شود به تدریج شرایط دیده و ویدیوهایشی مثل که در 11 سال ما از پول شما کمک میکنیم و در 16 سال از پول خود وقتی وزیر بودیم وقتی وکیل هستیم کمک میکنیم ویدیوهای کمک های شما حتما برای شفافیت و حسابدهی گذاشته میشود تشکر از فهم و درک شما در مننه چی تاسی پوهیجش در شرایط او در شرایط گوره او در افغانستان در ولوس بیواز الخلق در مرست لیجه او موش هم در شرایط گورو در مرست ویشو تشکر منان